السلام علیکم لیدونکو، خراغلاس درته وایم. لیدونکو، زه فکر کوم تاسو به د دې ویډیو نه ډیر خوند واخلئ، ځکه ما ډیر ریسرچ کړی دی ترڅو د ګوګل کروم لپاره تاسو ته ډیر مفید اکسټنشنز پیدا کړم، کوم چې زه فکر کوم تاسو باید پرې پوه شئ او په خپل روزمره ژوند کې ترې استفاده وکړئ. لیدونکو، نن به زه تاسو ته شپږ مشهور اکسټنشنز ښایم، خو مخکې د دې نه چې هغې ته ځو، تاسو باید دوه شیانو باندې پوه شئ. لومړی چې اکسټنشن څه ته وایي، او دوهم چې موږ څنګه کولی شو چې اکسټنشن په خپل براوزر کې ایډ کړو. اکسټنشنز د یو براوزر لپاره، مثلا ګوګل کروم زموږ لپاره یو براوزر دی، اوس د یو براوزر لپاره ډیر وړوکی سافټویر مډیول وي د کوم په واسطه باندې چې په هغه وی براوزر کې کسټمایزیشن تاسو کولی شئ. کسټمایزیشن په دې معنی چې په خپله خوښه تغیرات پکې راوستلی شي. دا یو اکسټنشن، څنګه کولی شو چې یو اکسټنشن ایډ کړو؟ لیدونکو، زه به صرف د یو اکسټنشن طریقه تاسو ته وښایم چې دغه رقم ایډ کیږي. نور د ټولو اکسټنشنز ایډ کول په یو براوزر کې د ټولو طریقه یو شان ده، نو زه صرف د مثال په ډول باندې یو اکسټنشن تاسو ته ایډ کوم. مثلا رابشه اول خپل ګوګل کروم ته. لیدونکو، ګوري دا یو اکسټنشن دی، ډیر یو ماته خوند راکو ایډ کړم دې. دلته ګوري دا پیشو چې راځي، دلته به ولیکئ تاسو ګوګل. زه مثلا غواړم د مثال په توګه باندې تاسو ته د ګوګل ډکشنری په نوم باندې یو اکسټنشن دی، هغه صرف ایډ کړم. ولیکئ دلته ګوګل ډکشنری اکسټنشن، ګوره آلریډي دلته پروت دی. دا سرچ کوي، دلته ګوري ګوګل ډکشنری بای ګوګل کروم، دې باندې کلیک وکړئ. صرف راشي دلته ایډ ٹو کروم، ایډ ایکسټنشن باندې بیا کلیک وکړئ. لیدونکو، دا یو ډکشنری ده په کوم کې چې تاسو لغتونه او اصطلاحات سرچ کولی شئ، او د هغې لنډ تعریف یا معنی تاسو په انګلیش کې راوستلی شئ. لیدونکو، همدا رقم ټول ایکسټنشن چې ایډ کیږي. ښه، تاسو چې اوس پوه شو چې ایکسټنشن څه ته وایي او څنګه ایډ کیږي، رابشو زمونږه خپل موضوع ته. لومړنی اکسټنشن چې کوم دی، ټرن آف د لایټس دی. دا ډیر کول اکسټنشن دی، ټرن آف د لایټ. دا څه، کله چې تاسو یوټیوب کې ویډیو ګورئ، یا ویمیو کې ګورئ، یا بل کوم ویب سایټ کې ویډیو ګورئ او نه غواړئ چې دا ویډیو فل سکرین شي، ځینې وخت کې تاسو فل سکرین کوئ خپله کوالټي له لاسه ورکوي، یا ځینې وخت کې غټه ویډیو وي او تاسو غواړئ همداسې جاری وساتئ، نو د دې اکسټنشن په انیبل کولو سره به د دې ویډیو غیر چاپیر تیار شي. نو دا تاسو ته ډیر یو ښه تجربه درکوي په یوټیوب کې یا بل هر کوم ویب سایټ کې چې تاسو غواړئ چې زموږ فوکس یو ځای بل ځای لاړ نه شي صرف په ویډیو باندې. ګورئ لیدونکو، شاوخوا ټول تیار ده. دلته بیرته که غواړئ نرمه تلاشئ، دې باندې به کلیک وکړئ او بیرته به نورمال حالت ته ولاړ شي. دویم اکسټنشن ګرامرلی دی. لیدونکو، زما په نظر تر ټولو مشهور اکسټنشن دی او ډیر مفید هم دی، او اکثره خلک د دې نه نن سبا زیاته استفاده کوي. لیدونکو، په ساده الفاظو کې درته وایم، ګرامرلی دا هم ګرامر درته چک کوي په بیسک لیول چې کوم غلطۍ نه تاسو کوئ، او هم درته سپیل چیکر دی، یعنی هم درته سپیلنګ چیک کوي، هم درته ګرامر چیک کوي. کله چې هم تاسو یو څه لیکئ، که په ویب سایټ کې لیکئ، که په ټویټر کې لیکئ، که ایمیل کې لیکئ، که فیسبوک کې لیکئ، ګرامرلی با اتوماتیکلی تاسو دغه میسج چې کوم دی سکین کی، او تاسو ته به غلطۍ نه راوباسي. او که تاسو بیا غواړئ که هغه فکس کوي، سیټ کوي، نو بیا کولی شئ، ځکه ګرامرلی آټو کریکشن نه کوي، صرف درته وایي. مثلا زه به راشم، مثلا زه ایمیل ته راځم، ایمیل کې یو څه لیکم، ډیر عثمان، آی هوپ دیٹ یو آر، ځینې غلطۍ نه زه قصدن وکم تر څو ماته ګرامرلی ووایي چې دا غلطۍ نه، دا فکس کا. Doing well مثلا دا ساده جمله ده، ګوري دا ګرامرلی کوي.
اوس دا ګوره دا کوم غلطي نشي دي ګوره دا سپیلنګ غلطي معنی دا کړي صرف ګرامټیکل ځکه پراپر ناون دی پراپر ناون یعنی خاص نوم دی اول حرف باید کیپیټل یا غټ وي ګوره دا فکس کا آی ګوره دا ځکه بیا دا باید غټ وي لیکل شي ډوینګ ما دي ځکه سپیل غلط لیکلی دا باید ډوینګ شي دلته باید کامه هم راشي ګوري ټول درته سپیلنګ غلطی و سپیلنګ درته وی کوم ځای کې ګرامټیکل غلطی و ګرامري غلطی و هغه هم درته ویلي نو څومره یو مفید اکسټنشن دی حتمن دا اکسټنشن ایډ کوي لیدونکو ځکه په روزمره ژوند کې تاسو سره دا ډیره زیاته مرسته کولی شي دریم اکسټنشن چې موږ سره دی هغه نوم دی ټریفیک لایټ لیدونکو دا د ډرایوینګ سره هیڅ تعلق نه لري مګر ټریفیک لایټ یو سکیورټی اپلیکیشن دی دا بیټ ډیفندر والا جوړ کړی دی ټریفیک لایټ په بیک گراوند کې رن کیږي یعنی کله چې تاسو دا ایکسټنشن ایډ کوئ په بیک گراوند کې دا رن کیږي او هغه ویب سایټ ته کوم ته چې تاسو ورځی یعنی لاسرسی ورته کوئ هغه کې چې کوم مالیشیس ایلیمنٹ دی هغه لپاره دا سکیننګ کوي مالیشیس ایلیمنٹ مطلب تاسو د سیستم لپاره تاسو لپاره خطرناک وي یعنی هغه څه چې موږ نه غواړو خه خبره په دې ایکسټنشنز کې دا ده که چیرته یو ویب سایټ ډیر کم مالیشیس یا خطرناک ایلیمنټس لري نو دا صرف هغه بلاک کوي هغه ایلیمنټ بلاک کوي نور ویب سایټ ته تاسو کولی شئ چې ایکسس یا لاسرسی ولرئ یعنی مکمل ویب سایټ تاسو ته نه بلاک کوي صحیح رابه شو ګوره دا ما ایډ کړی دا ایکسټنشن ټریفیک لایټ تاسو هم کولی شئ چې دا ایکسټنشن په خپل براوزر کې ایډ کړئ بای ډیفالت په دې کې سرچ ریزلټ هم سکین کیږي تاسو کولی شئ چې بند یې کړئ مثلا ګوره زه سرچ کوم همدا ګرامرلی سرچ کوم ګوري دا سرچ ریزلټ دی ټولو باندې دا مارک راغلی دی ګوري که ستاسو لیدونکو دا نه خوښیږي نو تاسو کولی شئ چې دا مارک چې کوم دی یا دا نشانونه دي دا لرې کوي رابشي همدغه ایکسټینشن باندې کلیک وکړئ د سیټنګ باندې به بیا کلیک وکړئ هغه نه بعد دا سرچ اډوایزر چې کوم دی دا ډیسیبل کړئ نو بیا که تاسو سرچ وکړئ هغه به دا مارکس چې کوم دی دا به ناراضي ګوري لرې شو که دا مو نه خوښیږي نو ترې لرې کړئ زما خپل هم شخصا نه خوښیږي ما هم غوښتل چې په دې همدې ویډیو کې زه ډیسیبل کړم سلورم ایکسټنشن بیهایند د اوور لے دی لیدونکو تاسو کو چیرته یو ویب پیج ته تللی یاستئ څه چې تاسو ګورئ هغه پکې موجود وي یعنی کوم معلومات چې تاسو پسې سرچ کوئ هغه پکې موجود وي خو د دې سره هم تاسو ته پاپ اپ راځي کوم چې د دې موانی ګرځي چې مثلا تاسو هغه معلومات وګورئ کله درته ساين اپ واړی کله درنه ایمیل واړی مثلا دا یو ما مثال لخصې دی ګوره دا یو اوورلې ده مونږه دغه معلوماتو په سیاسل کې سرچ کړو خو دا پاپ اپ یا دا اوورلې راغی دلته مونږ ته وایي چې ایمیل ورکړئ او سبسکرایب کړئ هغه نه بعد به تاسو ته وګورئ نو د داسې قسمه اوورلېز د ریموو کولو لپاره تاسو دغه بیهایند د اوورلې ایکسټنشن په خپل کروم کې ایډ کړئ نو دغه رقم اوورلې چې ډیر مایوسه کوونکی او فرسټریټنګ وي که چېرته تاسو دا ایکسټنشن په خپل کروم کې ایډ کړی وي نو دغه رقم اوورلې به تاسو له ریموو کوي پنځم ایکسټنشن موږ سره ټیبی کې ایډ دی لیدونکو دا ډیر یوزلس دی یوزلس په دې معنی چې هیڅ کم کار موږ ته نه کوي مفید نه دی خو یو قسم فنی دی یعنی شوخ دی نو دا ایکسټنشن هم تاسو ایډ کولی شئ نو دا کلم چې تاسو په ګوګل کروم کې نیو ټیب چې کوم دی خلاصوي لکه مثلا راځم د نیو ټیب باندې به کلیک وکړم دلته به تاسو ته دا ګوري دا پیښو به درته ښایي داسې یو شو خوند کې دی ماته خوند راکړو بس ایډ مې کو ځان سره که تاسو ته خوند درکوي او غواړئ چې یو مختلفه تجربه وکړئ د دوستانو مینځ کې نو تاسو کولی شئ چې دا ایکسټنشن هم ایډ کړئ هر ځل چې تاسو نیو ټیب اوپن کوئ نوې صفحه خلاصوئ نو دا مختلف رنگ کې په مختلف شکل به تاسو ته راځي ګورئ دیکھی داسې دی بل ټیب اوپن کوئ هغه کې به مختلف راځي نو لیدونکو که خوند درکوي شوخی مو خوښیږي نو بیا دا ایکسټنشن هم
ایڈ کوي در سره لیدونکو اخیرا نه ایکستنشن چې کوم دی هغه موږ سره ایکستنسټی دا د دې مقصد دا دی چې تاسو ته آسان کړی چې کوم یو ایکستنشن تاسو انیبل کوئ غواړي چې کار ترې واخلي کوم یو ډیسیبل کوئ یعنی د دې ضرورت به تاسو نه وي چې بار بار تاسو که نه استعمالوئ ریموو وي کوئ او که کله استعمالوئ نو تاسو ایډ کوي نو د دې په ایکستنسټی په ایکستنشن په استعمالولو سره تاسو ډیر په اسانۍ په یو کلیک سره کولی شئ چې انیبل او ډیسیبل کوي ځکه کله کله موږ داسې ایکسټینشن وي نه استعمالوو نو د دې ضرورت نشته چې موږ د سیستم د ریسورسز نه هر وخت استفاده وکړي ګوره را به شي دا یو ایکسټینسټی ایکسټینشن دی ګوري دې کې موږ سره ټول ایکسټینشنز دي که زه نه غواړم یو نه ګوګل ډکشنری نه استعمالومه یو کلیک پرې وکړه ډیسیبل وکړه بیرته یو کلیک سره انیبل کیږي ګوره دا بیرته انیبل کیږي یو کلیک سره ډیر په اسانۍ مانی دې ضرورت نشته دی چې تاسو د ایکسټنشن خپل ګوګل کروم کې پیج ته لاړ شي او هغه ځینې ریموو کوي نو لیدونکو دا و زموږ د نن ورځې ویډیو زه امید لرم چې تاسو به ترې استفاده کړې وي او ډیره مؤثر به درته تمامه شوې وي که کوم یو ښه ایکسټنشن زما نه پاتې شوی وي نو تاسو یې د مهربانۍ له مخې په کمنټ کې ما ته ذکر کوي تر څو په هغې م یوه ویډیو جوړه کړم او زموږ ورونه ترې استفاده وکړي لیدونکو د دغه شان ویډیوز لپاره زما دا چینل پلیز سبسکرایب کړئ لایک وکړئ کمنټ یې کړئ او تر ټولو مهمه له دوستانو سره یې شیر کړئ مننه د وخت نه مو